د الله سبحانه و تعالی سلامتی، رحمت او برکت دې پر تاسو وي. د رڼا لار خبرونه ده در سره زه احمد شکیب احمدی او را سره محترم میلمه عبدالباقی امین د کاسد د ستراتیژیکو څیړنو د مرکز مشر ده. استاد محترم ستړی مشي، په خیر راغلی. محترم ومنه سلام تاسو استاد کور ودا. نن لدې چې استاد بلنه مو منله او نن په ټوله کې په فیسبوک پانه کومي سیاسي پوښتنه چې شوی وي او لیدونکو یې غوښتنه کړې و چې د اسلام پر رڼا کې ځوابونه ترلاسه کو، مونږ مو غوښتل چې له تاسو سره شریک کو. زه به خوښوم تاسو سره او تاسو محترم لیدونکو سره سلام وکړم. کور ودان استاد، لومړی پوښتنې ته راځم. دغه پوښتنه سره یو لیدونکې کړې ده، دی وایي چې سوله له مسلمان سره بهتره ده که له کافر سره. هدف یې دا دی چې که چیرته د سولې لپاره دوه نفره غوښتنه وکړي چې یو مسلمان دی او یو نه مسلمان، نو بهتره خبره کومه یوه ده چې چا ته لومړی یو انسان ورشي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د اسلام ارزښتونه خو مناسب مجموع د مسلمان سره د جنگ او د منازعې ځای اصلا نه پرېږدي، چې د مسلمان او د مسلمان ترمنځ باید محبت وي. البته هغه حقونه اسلام کې واضح دي چې مسلمان په مسلمان باندې هغه نه اذیت کوي، حتی د مسلمان نوم المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، و مسلمان هغه دی چې نور مسلمانان د ده د لاس او د ده د ژبې د اذیت نه په امان پاتې شي. نو د اسلام مفهوم خو دا دی چې د نورو مسلمانانو سره به په محبت کې ژوند کوي. بل حدیث شریف کې راځي چې لا یؤمن احدکم حتى یحب لاخیه ما یحب لنفسه، وی چې مسلمان ایمان نه کامل کیږي ته تو چې دای د بل مسلمان دپاره هغه شی ونه غواړي چې د ځان دپاره یې غواړي. نو د اسلام په ارزښتونو کې خو حتی دا هم ناروا ده چې یو مسلمان د مسلمان څخه خوابدی وي او هغه درې شپې د هغو نه په لرې والي کې تیرې کړي. اسلام خو هېڅ دا تصور نه کوي چې مسلمانانو ترمنځ دې اصلا دا نیت وي چې هغې ته اذیت ورسوي، یا خو اصلا دا وي چې هغه بیا ووژني. په یو حدیث شریف کې راځي چې د مسلمان بل مسلمان ته بد وایي د فسق دی، او چې وژلی یې کوي د کفر دی. ته دې انداز پورې یعنې د مسلمان د وژنې هغه خو ډېر لوړ دی. نو سوله خو د مسلمانانو ترمنځ یو اساسي او مهمه خبره ده چې مسلمانان په سوله کې سره واوسیږي، سره جنګ ونه کوي، یو بل سره ونه وژني. د کافر سره د مسلمانانو حالت البته اساس د سیاسي نظریاتي انداز کې فقها ټول وایي چې اساس د مسلمان او د کافر ترمنځ سوله ده، نه جنگ. جنگ عارضي دی، اگر چې ځینې فقها په داسې هم وایي چې اساس پکې جنگ دی خو سوله عارضي ده، خو حقیقي شکل سره دا وایي چې اسلام اصلا د کافر سره هم جنگ نه غواړي، مګر په کله چې د هغې شرایط را برابر شي. اسلام که اصلا دعوت دی، او دعوت په سوله باندې نشریږي، دعوت په جنگ باندې نه دی. حتی د اسلام په منلو کې لا اکراه فی الدین، په دین کې بل چا په زور باندې مجبورول چې هغه اسلام راوړي دا نشته، بلکې هغه به قناعت راوړي، ځکه چې اسلام اصلا په ایمان باندې ولاړ دی، او ایمان د زړه مسله ده، او دا په زور باندې د کېدای نه شي. د قرآن کریم صریح آیت شریف دی چې لا اکراه فی الدین، په دین کې زور نشته، یعنی په چا باندې په زور دین نه قبلول کیږي. او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه، او فقها و هم په دې هکله زیاته ده خبره کړې ده، او حتی ویلي دي چې څوک په زور باندې اسلام ونه مني داخل نه مسلمان نه وي، هغه اصلا مسلمان هم نه دی. نو اسلام د چا زړه ته چې ننوځي هغه په رضا او په قناعت سره، او د هغې دلایل برابره دي. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم
ټول سیرت په دی باندې دال دی چې هغه تلاش کولو حد قران کریم چې دی خلکو شکونه پورته کړي او دی خلکو قناعت په اسلام په حقانیت باندې لاسته راوړي. دقیق، یعنی په ټوله کې سوله د دواړو لورو سره شرط دی، کاغه چیرته کافر اوسي که مسلمان اوسي. خو استاد، که چیرته په یو وخت کې موږ مجبور شو چې یو لوري وټاکو، نو بیا به لومړی ټاکنه کوم یو لوری، مسلمان که غیر مسلمان؟ نه، یو خو دلته څو مسلې دي چې کله کله خو سره دی دي چې اصل دا دی چې سوله وي، خو بیا اسلام د تجاوز او د اعتدا په وخت کې بیا مسلمانانو هم واجبه کړې او همي جواز ورکړي چې هغه د خپل حق نه دفاع وکړي. مثلا د مسلمان په مقابله کې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په صریح او احادیثو کې من قتل دون ماله فهو شهید، من قتل دون عرضه فهو شهید، یعنی څوک چې د خپل ځان نه دفاع کوي، د خپل حقوقو نه دفاع کوي، نو هغه شهید دی، چا چې ظلم پې وکړو، چا چې یرغل پې وکړو. ځکه چې اسلام کې خو یو دا ده چې په سوله سره اوسي، بل دا ده چې د تدافع سنت دی، چې کله چې یو نفر ظلم کوي بلې باید مقابله کې ودرېږي. همدارنګه که چېرته غیر مسلمانان کافران د مسلمانانو په ځمکه باندې هغوی یرغل ور وړي، نو مسلمانان باندې واجب ده چې دفاع وکوي، فرض ده. او مسلمانان ټول په دې کې ویلي چې کله چې په یو ځمکه باندې کافران یرغل وکړي او هغه د مسلمانانو ځمکه ونیسي، نو په ټولو مسلمانانو باندې واجب ده چې د هغې دفاع وکړي او هغه دفاع کړي. نو که څه هم اصل په اساس کې اسلام دی، خو کله چې بیا تجاوز وي، بیا ظلم وي، او مسلمانانو حقوق هلته د پولند کېږي یا هم هغوی د خپلو حقه حقوقونه منع کېږي، نو بیا دلته په مسلمانانو واجب ده چې هغه یرغلګر په مقابله کې بیا ودرېږي. او د جنګ فلسفه هم په اسلام کې همدغه ده چې هغه د ظلم په مقابله کې ده، د تجاوز په مقابله کې ده. نو کله چې تجاوز وي، تجاوز باید دفع شي، په مسلمانانو باندې دا واجب ده. کور ودان استاد، سلامت اوسئ. مهمه پوښتنه و هغه ده چې که چېرته تاسو غواړئ سوله وکړئ او په یو حالت کې دوه لوري کافر او مسلمان تاسو ته د سولې وړاندیز وکړي، نو څه باید وکړي؟ استاد محترم ویلي چې سوله که کافر سره یې که مسلمان سره یې کول یې ښه دي، مناسبه خبره ده، خو دا چې چا ته لومړی ورمخته شو شرایطو ته په کتو به دا پرېکړه کوو. لنډه دمه، بیرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست، ستړي مشئ. استاد، دوامه پوښتنه را سره دا ده چې په اوسنی حالت کې ویل شوی چې امارت ښه دی که ریاست، او په ټوله کې د امارت او ریاست ترمنځ توپیر څه شی دی؟ ځکه ډیری خلکو ته د دوی ترمنځ توپیرونه لا مبهم دي. په دې هکله موږ چې د اسلام نصوصو ته، د شریعت نصوصو ته او عملي تجربې ته مراجعه وکړو، د اسلام د سیاسي نظام پاکله، وی خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم و چې نبوت و او هغه د مسلمانانو مشر و، او په مدینه منوره کې هغه اسلامي حکومت جوړ کو. خو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم رحلت وکړو، د هغې نه وروسته مسلمانانو وی چې ښه، مشر ته به څه وایو، د مشر ته به څه وایو؟ نو ویل چې دې ته به خلیفه وایو. او ابو بکر صدیق رضی الله عنه ویل چې ښه، خلیفه خو یم، خو د الله خلیفه نه یم، د پیغمبر خلیفه یم، د پیغمبر جانشین یم، د مسلمانانو د امورو په رعایت کې. نو دې ته یې بیا خلافت ویلو، خلافت ویلو. خو بیا کله چې عمر ابن خطاب رضی الله عنه راغی، نو هغه ویل چې ښه، دې ته به څه وایو، دې ته به خلیفه دی، خلیفه وایو. نو هغې بیا یو د صحابهونه راغی، ورته هغې ویل چې ته زموږ امیر یې، نو تا ته موږ امیر المؤمنین وایو. نو بیا هغه امارت خبره رامنځته شوه. همدا قسم زموږ په نصوصو کې د امامت خبره هم وارده ده، چې د مسلمانانو امام. بنان په شریعت کې داسې نص نشته چې اسلامي حکومت ته یا د اسلامي حکومت مشر ته به څه وایې، حتما به دا ورته وایې او د بله خبره به ورته نه کوې. ما لکه چې تاسو ته وویل، زموږ دا درې کلمې اصلا زموږ په نصوصو کې او زموږ په عملي تجربه کې راغلي، چې یو هم خلافت دی، بل هم امامت دی، بل هم امارت دی. زه خو کوم شی چې د اسلام په سیاسي نظام کې دي، هغه ده چې هغه قواعد او ضوابط یې ایښي دي، ډېر تفصیلات
د شرعي نصوصو کې په دې اړه نشته، او دا د مسلمانانو مصلحت سنجۍ ته په هر عصر کې چې هغه تغییر کوي هغې ته موکول دي. نو په همدې خاطر په اسلامي سیاست کې مهمه خبره دا ده چې محتوا به څرنګه وي، یو خو دا چې وظایف د یو دا چې په یو اسلامي ټولنه کې حکومت په کار دی، بیدی بیعت نه، بیدی حکومت نه، بیدی دی مسائلو نه، و ټولنه جاهلی ټولنه ده په اسلامی تعبیراتو کې، چې مسلمانان باید حتما حکومت ولري، او دا حکومت وظیفه هم داوی چې هغه د خلکو د منافعو د اسلام پرانا کې د خلکو د منافعو حمایت وکړي. دا په اسلام کې په مختلفو نصوصو کې دا خبره راغلې ده. نو بناء یو به په دې خبره صحیح ږدو چې اسلام وایي چې باید حکومت وجود ولري. دوهم دا چې په نصوصو کې دا شی نشته چې حتما به د دین نوم څه وي. بناء نوم هم کولی شي چې مسلمانان کوم چې د همدې محتوا سره په ضد کې نه وي، دغسې یو نوم ورته انتخاب کړي. په دې کې هیڅ نوع انحصار نشته چې دته به حتما امارت وایو، حتما به ورته امامت وایو، حتما یو بل نوم به نه ورته استعمالوو. دا نشته. د دې نه اخوا کوم شی چې دي خبره هم په محتوا کې دا امامت چې موږ په اوسنۍ مفهوم باندې وایو د مسلمانانو زعامت، د یو اسلامي ټولنې زعامت، دا زعامت به څرنګه انتخابیږي؟ په اسلامي تجربه کې زموږ ټول داسې دي چې دا به د خلکو په خوښه انتخابیږي. یعنی دا ده چې اسلام وصول ولسواکي غواړي، اسلام ولسواکي غواړي، خلک به انتخابوي. دا چې خلک څرنګه انتخاب کړي، آیا هر نفر باید دې ته رایه ورکړي او که نه یوري خلک خپل نمایندگان چې هغه لږته پوه خلک وي هغه را انتخاب کړي او بیا هغه بیا زعامت را انتخاب کړي. دغه دوې لارې دي چې موږ د دواړو دپاره په اسلامي اصولو کې داسې نه لرو چې یو د دې نه رد شي. بینان موږ خو په ټول کې باید استبداد نه وي، اسلام استبداد نه مني، او اسلام دا نه مني چې یو نفر د زعامت واخلي او هغه زعامت دې بیا چې هر رنګ استعمالوي، بلکې هغه باید د خلکو د منافعو سره برابر وي. لکه چې موږ فقهي قاعده لرو په مجلة الأخر، تصرف الإمام منوط بالمصلحة. د امام یعنی زموږ په فقهي هغه کې د امام کلمه استعمال شوې، د امام تصرف په منفعتونو پورې تړلی دی، ځکه چې دی د امت وکیل دی. په اسلام کې تصور دا دی چې دا د امت په د مسلمانانو د ټولنې په نیابت باندې دغه تصرفات کوي. نو دغه تصرفات چې کوي د خلکو منافع باید پکې وي. بناء د نیابت چې راځي، د نیابت اختیاري نیابت یو خلک باید انتخاب کړي. نو بناء اسلام استبداد نه مني، او اسلام په میراث باندې پرېښودل د حکومت نه مني په هیڅ نوع شکل سره. او دا یو جاهلی سیستم و چې په مسلمانانو کې را رواج شو، او اصلا اسلام د دې مخالف دی. زموږ هغه ښه تجربه د راشده خلافه و دا وه چې هغوی به خپلو عقاربو ته هغه نه پرېښودل، صلاحیتونه نه پرېښودل. نو اگر چې عمر ابن خطاب رضی الله عنه ته ابوبکر صدیق عهد پرېښود، خو هغه یې نه د عقاربو نه و، هغه د مصلحت سنجۍ په اساس باندې و. بل شی چې په محتوا کې دي، هغه دا چې مسلمانان دا حق لري چې خپل زعامت یې تعین کړو، بیا د هغې نه وروسته د دې زعامت تصرفات وګوري چې آیا د دوی منافع ساتي او که نه ساتي. که نه ساتي نو دوی اعتراض وکوي. دا اعتراض هم واجب دی هم مکلفیت دی. د موږ د عمر ابن خطاب رضی الله عنه په وخت کې کاملا لرو چې خلک به ورته پورته شول چې موږ ستا اطاعت نه کوو، چې ولې نه کوې، چې ولې غنیمت نه تا ډېر اخیستي ما کم اخیستي دي، ته څو چې هغوی ته هغه بیا خپل زوی ته هغه کوي غږ کوي چې ته ووایه چې زما دغه دوه جامې د کومه دي، او ویل چې دا یوه زما ده د اخیستې ده، او بیا خلکو وویل چې او پس دې نه ستا اطاعت کوو. یعنی دا معنا چې د خلکو سره د نظارت او د رقابت د چې رقابت په دې پښتو معنا نه، په دې معنا چې نظارت وکوي چې آیا امام درست تصرف کوي، د خلکو منافع درست ساتي. که درست منافع ونه ساتي نو دوی غږ پورته کوي، امر بالمعروف نهی عن المنکر وکوي. نو دلته دی چې د مدني ټولنې هغه منځ ته راځي، زموږ مدني ټولنه چې د عامه منافعونه او د هغوی د مشروعیت هغه راځي. او دا اعتراضونه حتی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې هم چې هغه پیغمبر و هم ځینې صحابه راغلل اعتراضی په ځینو تصرفاتو باندې کولو، چې زه هغه تاسې ته ووایم پیش دې چې هغه وشي د لیدونکي پوه شي په دې مسله باندې. لنډه دمه به واخلو، را به شو په دې اړه به بحث وکړو. یوه ډېره مهمه موضوع چې موږ مطرح کړه هغه همدا وله چې په حکومتونو کې نومونه مهم نه دي، محتوا مهمه ده. ولې کله چې عمارت ته راځو یا ریاست ته راځو دا محتوا بیا نه بدلېدونکې ده.
د مینه وروسته په همدې اړه کېږو بیرته راګرځو. بیا هم ستړي مشي استاد، ستاسو موضوع نیمه پاتې وه خو تر څنګ یې غواړم یوه پوښتنه هم ورسره یوځای کړم. هغه دا چې کله چې موږ د محتوا په اړه غږېږو، مثلا په عمارت کې یوه محتوا دا ده چې په هغې کې هر فرد رای نشي ورکوی، او په ریاست کې یو شرط دا دی چې هر څوک چې 18 کالونه عمر ډېری بالغ یې رای ورکولی شي. دا محتوا که چیرته نومونه هر نوم راولو او محتوا بیا تغییر کړو، آیا اجازه شته پکې چې موږ د عمارت محتوا تغییر کړی شو؟ ما خو دی وخته کومه خبره کچ کوله چې مسلمانانو ته د اعتراض حق شته که چیرته امام د مسلمانانو د منافع نه کوږ لاړ شي او یا دوی تصور وکوي. ما تاسو ته حتی ویل پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو این معصوم و په وحی باندې او الله پاک هغه ساتلی و د خطا نه، خو بیا هم مسلمانانو سره به چې کوم شک پیدا شو نو دوی اعتراض به یې کولو. په یو غذا کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا د مکې معظمې خلک نوي مسلمان شوي وو، په یو غذا کې چې ډېر غنیمت شو نو غنیمت یې دغې قریشو ته ورکو، او نو د مدینې خلکو سره دا اعتراض پیدا شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د مکې معظمې خلکو په ظلم وکړو دا راووتلو نو موږ ورته ځای ورکو، موږ د هغې شاته ودرېدو. اوس چې هغه مسلمان شو ورته ګوره داسې غنیمتونه یې ټول ورکړل، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یو د انصارو نه راننوت ورته وایي چې دا زما قوم داسې وایي چې موږ د تا خوا ودرېدلو، اوس چې غنیمتونه شول دا د ټول خپل قوم ته ورکړل. دا یو اعتراض و که نه؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته په قار نه شو، ورته یې وویل چې ښه ته څه وایې. دا صحابي چې راننو چې ستا نظر څنګه دی، خود ویل چې زم د دې قوم یو د دې قوم نه یم، یعنی دا معنی چې دا اعتراض ما سره هم شته دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته په ډېر ښه اسلوب باندې د قوم یې راوغوښتل، ټول دوی ته یې وویل چې که دوی د اوښانو او د غویونو سره تي ستا سره پیغمبر مدینه منورې ته ځي. نو هغوی قانع شول، هغوی ټول وژړل، او ډېر یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی ته دا ونه ویل چې تاسې دا اعتراض نادرست و، بلکې هغه یې تایید کړل، خو هغوی قانع کړل چې دوی چې کوم تصرف کړی دا تصرف عادلانه نه دی. هغه دې په خاطر چې د اسلام سره محبت پیدا شي او دا وشي دا خبرې هغوی ته واضح کړل. نو زما مطلب دا دی چې دا زموږ په اسلام کې یو درست شی دی چې باید د امام نظارت وشي ترڅو هغوی تصرفات بل طرف ته لاړ نه شي، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته دا رنګه ځواب ورکړو. زما مطلب دا دی چې زموږ په ټولنه کې زموږ لوی مشکل اصلا اوس هم دا دی چې ټولنه د مشر نه نظارت نه کوي او د هغوی تصرفات بیرته ښې لارې ته نه راولي. او دا شی چې زه دې په خاطر دې کې لږ هغه اخلم چې د خلکو مکلفیت ته اشاره وکړم چې خلک د امامت په حیثه کې مکلفیتونه لري. ابوبکر صدیق کله چې خلیفه شو نو هغه چې خلکو ته اولین ځل لکه ته ختمه شي چې اوس اعلانوي په ابوبکر صدیق هغوی ته په ختمه شي کې وایي چې ورته وایي چې زه که چیرته ما ښه کړل نو زما اطاعت وکوي، او که چیرته زه لار مې کږه شوه فقوموني، یعنی ما بیا جوړ کړئ. یعنی امت ته یې ویل چې ستاسو زه په تاسې دوه حقونه لرم. یو حق مې در باندې دا دی چې زما ملا وتړئ کوم وخت چې زه سمه لار ومه، او دوام خبره ده چې کوم وخت تاسې پوهېدئ چې ما د امت او د مسلمانانو منافع نه دي ساتلي، بیا ما جوړ کړئ. د جوړولو لارې خو مختلفې دي چې موږ مثلا رسنۍ یوه د جوړولو لارې ده چې ووایي چې دا کار ولې کېږي، د فشار لارې جوړول، مظاهره کول، مثلا بل څه لارې جوړول دا چې فشار راوړي، د نورې لارې دي. خو دا لارې خو وسایل خو د عصر په تغییر سره تغییر مومي، خو منتها دا اصل زموږ په اسلامي نظام په سیاست کې شته دی چې امت باید د او یا مسلمان ټولنه باید د امامت یا ریاست او هر څه نوم چې پی باندې ږدو د هغو د کړنو نه نظارت وکړي، او کله چې هغه ښې خواته نه ځي، د مسلمانانو د منافعو سره سر نه خوري، بیا هغوی فشار وارد کړي، داسې فشار جوړوونکی فشار وارد کړي چې هغه خپلې لارې ته راولي او دا مسایل سم لاړ شي. یو شی ما دا خبره چې تاسې مطرح کړه چې د امارت د اصولو نه دا ده چې هغه هر فرد رایه نه شي ورکول ریاست، دا چې دا خبره نادرسته ده په اسلامي هغه کې، دا خبره نادرسته ده. اوس د عثمان ابن عفان رضی الله عنه
خو هغه ته هم چې امارات ورته وای خلافت ورته وای څه ورته وای خو نوم پیسې کې خو وایم چې څه شي منصوص نشته خو دی هغه په وخت کې زموږ د راشده خلافت هغه ده دوه نفره تاسو پویږي چې عمر ابن خطاب رضی الله عنه شپږ نفره نامزد کړل او وی چې په دې شپږو نفرو کې یو نفر به انتخاباوي د امارت لپاره د شپږو نفرو کې یو عبدالرحمن ابن عوف چې عبدالرحمن ابن عوف ویل چې زه خود چې اخی ځان دې ته وقف کو چې د اتفاق په یو چا باندې راشي په دې شپږو نفرو کې یو علي ابن ابي طالب او یو هم عثمان ابن عفان راغل چې د دې دوه ترمنځ یو نفر انتخاب کی د عبدالرحمن ابن عوف وی چې زه په مدینه منوره کې کور په کور وګرځیدلم حتی د زنانهونه مې پوښتنه وکړه چې تاسو څوک غواړئ و چې اکثریت خلکو عثمان ابن عفان غوښتو نو دا خو زموږ تجربه ده چې د فرد فرد نه پکې پوښتنه شوې ده خو زه وایم چې دا ډیره د اختلاف حتی ریاست جمهوریت کې هم د ډیره اختلاف خبره نه موږ په موږ نن ورځ په بشري تجربه کې دوه رنګه غل اروپ دی ولس وکي یو دا چې خلک خپل نمائندگان را انتخاب کی او بیا هغه نمائندگان زعامت تعین کی مثلا موږ اندونو شو کې د سیستم لرو کنه جنو پارلماني سیستمونه کوم هم د سیستم لرو چې خلک د پارلمان اعضا افرادی را تعینوي او دوه هم دا چې بیا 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 د نمائندگان بیا زعامت ټوکی او دوام اسلوبم دادی چې نه ټول خلک فرد فرد د زعامت لپاره رای ورکوي موږ د دواله تجربه هم په خپل شرعي اصطلاح کې لرو او هم په اوسنۍ تجربه کې لرو موږ کچیرته وایو چې زعامت باید د ملک فهمیده خلک انتخاب د فهمیده خلک به چې اهل حل عقد اصطلاح موږ په شریعت کې دا به څوک انتخابوي آیا حاکم به انتخابوي خو بیا استبداد ته کې لکه یو اهل نظر چې محمد غزالی دی هغه وایي چې دا خو ترنګ استبداد وي چې اوس حاکم براشي او د اولس نه به دای بیا د پو وایي چې د پو اهل حل عقد دی اهل حل عقد خو څوک دی هغه څوک چې د خلکو مشکلات ورحل کوي کنه نو اهل حل عقد به څوک انتخابوي خلک به انتخابوي نو بناء د هم اولس وکی دا چې موږ مثلا په هر ولسوالۍ کې یو نفر اهل حل عقد انتخاب کترنګم انتخاب په ولسوالۍ کې کده شي ډیر اهل نظر کسان وي خو هغه کسان چې اکثریت دی هغه ولس په اعتماد لري چې دغه نفر زموږ لپاره مناسب سړی دی هغه خلک پیژنې هم رسوخ هم پکې لري بنا اندای د شورا لپاره را انتخاب کی نو بیا هم ولس وکی راغله سلامت کور ودان ژوند است الله دې جنتیک منن ډیره مهمه پوښتنه او په تفصیل سره مې به تاسو کولې لام موضوع پاتې و تر بیا بلخ پرونی مو علامه خې چاره خو